بسته‌های وسایل حرفوی برای اطفال بی‌بضاعت و ردیمرزی از سوی مؤسسه خدمات انکشافی و رفاهی افغانستان در ولایت غزنی توزیع شد. مسئولان این مؤسسه میگویند که این برنامه آموزشی و حمایتی با هدف توانمندسازی کودکان آسیب پذیر و جلوگیری از مهاجرت اجباری راه اندازی شده که ارزش مجموعی آن 1,700,000 افغانی می باشد. به گفته مسئولان، این کودکان در بخش‌های مختلفی چون خیاطی، نجاری، فلزکاری، ترمیم موتر، رنگ‌آمیزی موتر، ترمیم موتورسایکل و ترمیم موبایل آموزش دیده و با دریافت ابزار لازم اکنون می توانند در بازار کار سهم بگیرند. دا پروګرام چې د ردیمرزي ماشومانو دپاره د دې ترڅنګ د بېوضاحته په فامیلونو دپاره ډیزاین شوی دی. د آتش شپېته شاوخوا ماشومان په 7 مختلفو حرفو کې ترین شوي دي. د 15,000 افغانیو معادل دغه کیټونه خریداري شوي. د 6 میاشتو په جریان کې دوی ته 14,000 افغانۍ د مالی حمایت په خاطر پیټفل ته ورکړل شوي دي. اسلامي امارت خصوصا وزارت کار و امور اجتماعي محترم وزیر صاحب په دې لاره کې ډېرې هڅې کړې دي چې دوی د وطن بېوزله او طبقې ته هر نوع اسانتیاوې چې برابرولی شي د کارونو په باره کې هغه کوششونه په لاره اچولي انشاءالله او دغه مرستې موږ زیاتې تقدیروو. اطفالی که در این برنامه اشتراک داشتند آموزش‌های ارائه شده را مفید ارزیابی کرده میگویند که این گونه برنامه‌ها می‌تواند زمینه اشتغال را برای آنان فراهم ساخته و آنان را از آسیب‌های اجتماعی و مهاجرت باز دارد. ما زیات خوشحاله له اسلامي امارت او له دغو حرفوي زده کړو مؤسسو څخه چې موږ ته دغه زمینه برابره کړې د کار او د کسب چې موږ کار زده کړو بیخي زیات منندوی. کارمون اجتماعي ریاست سره له ADWSO مؤسسې سره معرفي کړو چې کله موږ سره معرفي کړو د کسبکاري ډېر بخښنه ولې چې هغه بخښنه د موږ ته یادونه وکړه چې زما د خوښې بخښ او زما د خوښې د فامیل په خوښه بخښ چې هغه موبایل وبخښ د موبایل ترمیم بخښ او په تقریبا دغه زده کړې مې 6 میاشتې وکړې. مسئولان ریاست کار و امور اجتماعی این ولایت همچنان اظهار داشتند که در حال حاضر در حدود 90 جوان در ریاست کار و امور اجتماعی این ولایت مشغول فراگیری آموزش‌های حرفوی در بخش‌های مختلف هستند.